الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد صلاة والسلام رستا ديرو درنو لدنكو ورنو خيندو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دی اسلامی تمدن دی مضمون دی آنلاین درسونو په لړ کې نن لسم درس وړاندې کوو. د دې درس عنوان دی په تاریخ، جغرافي او ساختماني انجینري کې د مسلمانانو پرمختګ. اسلامی تمدن د رسول الله مبارک په بعثت سره پیل شو. د الله سپیڅلي استازي له دغه جاهل قوم ته قلم په لاس ورکړ، له دغه وحشي ملت نه یې د علم منارې جوړې کړې، د شرک ټغر ټول سه او د یو بهترین نظام نمونه یې نړیوالو ته وړاندې کړه. خلک به د فاتح ملاقات ته تږي ناست وو، ځکه چې فاتح یرغلګر نه و، فاتح داړهمار نه و، فاتح د ملتونو د ازادۍ پیام له ځانه سره درلوده. د یو فاتح او سیاستوال لپاره له ټولو نه مخکې د ملتونو د تاریخ پیژندنه او په همدې توګه د سیمې پیژندنه، غرونه، رغونه، سیندونه، سیمه پیژندنه اړینه وي. نو له همدغې وجې نه کله چې مسلمانان د فاتحانو په توګه نړۍ ته خپاره شول، نو دوی د جغرافیې د علم لپاره مخه وکړه او په همدې توګه د تاریخ علم ته دوی مخه کړه. تاریخ د زده کړې مدرسه ده. د قرآن مجید په مضامینو کې یو تذکیر به ایام الله دی، د الله په تاریخي ورځو، د عبرت په ورځو باندې چې الله په کوم ملتونه په کوم ورځو کې تباه کړي دي، نو دې ته تذکیر به ایام الله وایي. تاریخ د ملتونو د حافظې حیثیت لري. غوره علم د تاریخ علم دی، اهمیت سرګند دی. په قرآن کریم کې د قوم عاد، د سمود، د بني اسرائیلو، د انبیاءو علیهم السلام، د حضرت آدم، د نوح، د ادریس او د حضرت شعیب، د حضرت ابراهیم، د حضرت موسی، هارون، داود، سلیمان او محمد صلی الله علیه وسلم د مبارزې تاریخ ذکر شوی. همدارنګه د اصحاب کهف او اصحاب الاخدود، اصحاب فیل، یاجوج و ماجوج، د فرعون د خاندان، د ذوالقرنین او د سبا د ملکې، د حضرت لقمان، د طالوت، د قارون، جالوت او ابو لهب ذکر هم راغلی دی. د تاریخ د علم اهداف د عبرت په خاطر د تیرو ملتونو یادونه تر څو مسلمانان لغونه عبرت واخلي. د تیر تاریخ د پیغمبرانو مبارزه، د هغو کړاوونه او د هغو تکلیفونه، نو مسلمان به د ثبات لاره انتخابوي، مسلمان به په خپله مبارزه کې ثابت وي. د حضرت نوح علیه السلام 950 کاله مبارزه مسلمان ته د ثبات درس ورکوي. د حضرت ابراهیم علیه السلام اور ته غورځېدل مسلمان ته د اتلولۍ درس ورکوي. په همدې توګه د ملتونو د رنځونو علاج او بشري مرسته، د تیر تاریخ له تجربو نه استفاده او کومو ملتونو چې د تباهۍ لاره غوره کړې ده له هغو لارو نه ځان ساتل، او څلورم په حق ثبات، د تمدنونو د ړنګېدا او علوم د تګلارو معرفت. په عربو کې تاریخ به د افسانې په بڼه و، لیکلی تاریخ هلته موجود ده، مګر د اسلام په راتلو سره تاریخ بېله بڼه غوره کړه. د ستر پیغمبر او د هغه د ملګرو د سیرت لیکلو ته اهتمام وسو. د دې اهتمام عامل د قرآن اهمیت و چې د تاریخ علم ته اهمیت ورکړی و. د نبی صلی الله علیه وسلم له خوا نه هم د تاریخ علم ته سخت اهمیت ورکړل شوی. روایت کې راځي چې ورځ رسول الله له سهر نه تر ماښامه پورې ټوله ورځ نبی علیه السلام تاریخي قصې بیانولې، د نړۍ له پیل نه او د ټول حوادث نبی علیه السلام بیانول.
د اسلامي دولت پراختیا ګڼ ملتونه د اسلام غېږې ته راغله. د ګڼو ملتونو د تاریخ لیکلو ته اړتیا وه. د مسلمانو حاکمانو دلچسپي، خاصتاً په مسلمانو حاکمانو کې، د امیر معاویه رضی الله عنه د تاریخ له علم سره ډېره مینه وه او ډېر اهمیت یې ورکاوه، ډېر دلچسپي وه. د اسلامي امت د تاریخ پوهانو د لیکنې نوعیت، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سیرت او غزوات د احادیثو په بڼه هلته سند مدار اعتبار، او دغه برخه د رسول الله سیرت او غزوات د نبوي حدیثو برخه وګرځول شوه. د فتحو او پیښو ثبتول، د ملتونو نسبونه لیکل، د تیرو ملتونو د ادیانو تاریخ، د شخصیتونو په ژوند لیکنه، او په همدې توګه سیمه ایز تاریخ لکه تاریخ بغداد، تاریخ مکه، تاریخ مدینه، تاریخ حلب، تاریخ دمشق، نو دغې لړۍ تر نولسمې پېړۍ دوام وکړ. بیا دغه لړۍ په ټپه ودرېده او اروپا اسلامي نړۍ ته راداخل شو. د اسلام تاریخ مسخه کړ، او د اسلام په اسلام پسې د غرب لیکوالانو بد پروپاګند وکړ، او د اسلام تاریخ د دیکتاتورۍ او د وحشت تاریخ وباله. مګر الحمدلله شلمه صدۍ یو ځل بیا د اسلامي امت نامتو پوهانو، سترو شخصیتونو نوي تاریخونه ولیکل، د اسلام دښمنانو ته یې څپېړې په مخ ورکړې، او د هغې کرکجنه څېره یې نړۍ ته معرفي کړه. په اسلامي نړۍ کې استاد محمد قطب، استاد سید قطب، او په همدې توګه ډاکټر سلابي، او د هند په وچه کې نجیب آبادی، اکبر نجیب آبادی، مولانا مودودی، نو د تاریخ هغه ستر شخصیتونه دي چې د اسلام دښمنانو ته یې څپېړې په مخ ورکړې دي. د جغرافیه په علم کې د مسلمانانو لاسته راوړنې په قرآن کریم کې، د قرآن کریم د مضامینو د جملې نه یو تذکیر بعلی الله دی، د الله په نعمتونو باندې تذکیر. د الله نعمتونه غرونه، رغونه، اوبه، او په همدې توګه ځنګلونه، نباتات، دا ټول د الله تعالی نعمتونه دي. د طبیعي علومو کائناتو یادونه په قرآن عظیم الشان کې شوې ده. د جغرافیه علم لاندې څانګې لري: طبیعي، اقلیمي، بشري، اقتصادي، سیاسي، تاریخي. دغو ټولو ته په قرآن عظیم الشان کې پاملرنه شوې ده، او قرآن کریم کې ورته اشاره شوې ده. دغه علم ته د مسلمانانو پاملرنه، مسلمانانو دغه علم ته ډېره پاملرنه وکړه، او هغه علت موږ یاد کړ چې طبعا مسلمانان د فاتحانو په توګه ګڼو ځمکو ته تلل، نو هلته بیا اړینه وه چې د هغو ملتونو په وضعیت باندې، په جغرافیایي موقعیت باندې، نو مسلمانان معلومات ولري. نو له همدغه وجه نه مسلمانانو په جغرافیا کې دوی ډېر پیشرفته لیکنې کړې دي. د جغرافیې د علم ستر شخصیتونه په اسلامي نړۍ کې ابو ریحان بیروني، یاقوت حموي، او هشام کلبی، محمد خوارزمی، احمد سرخسی، یعقوبی، ابو الحسن مسعودی، مقدسی، ابو زید بلخی، استخوری، ابن رستا. په همدې توګه د نامتو سوداګرو سفرنامې هم په دغه لړ کې ډېرې د اهمیت ول دي. په اسلامي تمدن کې د معماری صنعت، عربان له پیل نه هغوی په خیمو کې اوسېدل، او د معماری له صنعت سره دی ناشنا و. خو کله چې دوی د فاتحانو په توګه ګڼو ملتونو ته ورغله، نو هلته بیا د ښاري ژوند سره اشنا سو. په د اسلامي تمدن د معماری په صنعت کې تاقچه ډېر اهمیت لري. په همدې توګه ګنبزې، منارې، مقرنسونه، مقرنسونه د شاتو د زاله په څیر باندې یوه ښکلا وه چې دا به په تعمیراتو کې استعمالېده. په همدې توګه ګچکاري او کاشي جوړول، کاشي په هرات کې، په سمرقند کې له پخوا نه رایجه وه. په همدې توګه د فلزاتو تراشل،
او سکا دینار او درهم د سرو زرو د سپینو زرو نه او د شیشو جوړول د لرګیو تراشل نو دا ستر اهمیت لري د اسلامي تاریخ د اسلامي دور تاریخي ودانۍ د قیروان جومات په شمالي افریقا کې قبة الصخره چې دا په بیت المقدس کې لوی قبة ده د عمر فاروق سب دور کې نو جوړه شوې ده او دا بهترین تعمیر ده د اقصا جومات په بیت المقدس کې د بلخ جومات د هرات جامع جومات د عمر بن عاص رضی الله عنه جومات د فستات په ښار کې جامع الازهر او پام دې توګه د سلطان حسن جومات په مصر کې د قرطبي جامع جومات چې تاریخ داسې ښکلا په سترګو نه لیدلې د الحمرا قصر او تاج محل په هندوستان کې د درملا برج او د جام منار چې دا شپږ شپېته متره غلري ارتفاع لري د قطب مناره په هند کې دا تاریخي ځایونه دي چې اوس خلک په ټیکټ باندې ورته ورځي نو دا زمونږ د درس تفصیل چې ساس خدمت کې ما وړاندې کړ د درس په پای کې زه د درس لنډیز وړاندې کوم د اسلامي تمدن پایل د رسول الله په مبارک بعثت سره وسل د الله تعالی سپېڅلي استازي جاهل او وحشي قوم ته د الله پیام او قلم په لاس ورکړ له دغه وحشي ملت نه د سولې د امن د علم لوی منارې جوړې کړې او د شرک ټغر ټول سر او نړۍ ته یې د یو بهترین نظام نمونه وړاندې کړه مونږ په دې باندې بحث کړی و چې د یو فاتح لپاره د تاریخ او د جغرافیې د علم زده کړه نو ډېره مهمه ده مسلمانان چې کله د فاتحانو په توګه نړۍ ته ورغله نو د جغرافیې علم ته مخه کړه په همدې توګه د هېوادونو موقعیتونه سیندونه او په همدې توګه ځنګلونه غرونه نو دا ټول قلم بند شو د تاریخ چې دا د زده کړې مدرسه ده په قرآن مجید کې تذکیر به ایام الله د قرآن مجید د مضامینو د جملې څخه ده تاریخ د ملتونو د حافظې حیثیت لري غوره علم د تاریخ علم ده نو اهمیت یې څرګند دی په قرآن عظیم الشان کې ګڼ تاریخي حوادث بیان شوي دي د عاد د ثمود د بني اسرائیلو د انبیاو قصې په قرآن مجید کې بیان شوي دي هدف یې عبرت د بشري مرستو ترلاسه کول د ملتونو